که په دې کې تعویز کیږي شرک دی په دې شرط ملګری که په دې کې عزت لوټ کیږي تا ولا پروموشن کړی دی ته په دې کې ملګری که په دې کې حرام روپۍ اغستل کیږي د مسلمان نه دا حرام دی حرام مال خوړل دی دې کې ته ورسره ملګری دا ټول چهار سره جمع کې په دې ټولو کې ورسره ته نیم ملګری تستا په کور کې ستا د خور سره دغه کار وشي چې پروموشن بل چا کړی دی هغه ناپوه ده او ورشي او د هغې سره دا کار وشي برداشت به کړي اسکل هم نه ولې مونږ چې دا خو د مؤمن احسان دی بلکې مؤمن هغه دی لا یؤمن احدکم حتى یحب لاخیه ما یحب لنفسه مؤمن هغه دی چې څه د ځان دپاره خوښي هغه به د بل دپاره هم خوښي که ته ځان دپاره بې عزتي خوښې حرام خوښې اور خوښې د بل دپاره هم خوښ که نه یې خوښې بیا د بل دپاره یې ولې خوښې چې د دې خلکو پروموشن کول دا بالکل ناروا کار دی دا ظلم دی بلکې الله قرآن کې مونږ د دې نه منع کړي الله وایي چې تاسو مرسته کوئ په نیکۍ باندې وکئ په تقوا باندې وکئ الله نه خلک ویروئ په ګناه باندې په ظلم باندې به تاسو پروموشن نه کوئ نو څوک چې هم دا کار کوي دا خو د ګناه کار دی بل شخص نن سبا په سوشل میډیا باندې کم د مایک والا خلک دي کنه دوی به د کپیرانو له ورشي هغوی به دا سره ډمانې کینې ولي وي تاسو به کتلي وه ډرامو والا او بس یو بس چې کوم د لاس واچي ته یو بس خاص چرته انډیا او پاکستان یو بل سره مخامخ شلو نو یو بل سره به لاس واچي یو بس مرض دننه نه دننه به درځم او پیر صاحب له ورځم او دا کیسه د واغه کیسه ده کنه چې دننه ورشي نو بیا هغه پیر صاحب سره خبرې وکړي هغه بیا پکې هغه ډمه مو چې زه خو راغلی موزم ما دا کار دی مخکې مې کار شوی دی دا سوشل میډیا والا ته څه پیغام ورکوي چې لس زره روپۍ واخلي یا شل زره روپۍ واخلي ما ته پته سیوا نه ورکوي یا لس زره ورکوي یا پنځه لس زره ورکوي زیات نه زیات شل زره روپۍ ورکوي خپل ایمان هم په خراب کی د خلکو ایمان هم په خراب کی خپل عزت هم په خراب کی خلکو ته کنزل کی سو وایي مونږ به دا وایو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیماتو نه خلاف هټ کر پروموشن کول د دې خلکو له چې د دې خلکو پروموشن کول دا بالکل ناروا کار دی دا ظلم دی بلکې الله قرآن کې مونږ د دې نه منع کړي الله وایي چې تاسو مرسته کوئ په نیکۍ باندې وکئ په تقوا باندې وکئ الله نه خلک ویروئ په ګناه باندې په ظلم باندې به تاسو پروموشن نه کوئ نو څوک چې هم دا کار کوي دا خو د ګناه کار دی که په دې کې عزت لوټ کیږي تا ولا پروموشن کړی دی ته په دې کې ملګری که په دې کې حرامې روپۍ اغستلی کیږي د مسلمان نه دا حرامې دي حرام مال خوړل دي دې کې ته ورسره ملګری دا ټول چهار سره جمع کې په دې ټولو کې ورسره ته نیم ملګری نو ولې ځان جهنم ته بوځي دا خو دنیا شهرت دی څو ورځې دي سبا ته نه ستا دا مایک به هم نه وي ستا دا ویډیوز به چلیږي ته به الله ته څه جواب ورکړي قبر دی آخرت دی معاشره ده بلکې ستا چېرته ستا په کور کې ستا د خور سره دغه کار وشي چې پروموشن بل چا کړی دی هغه خو ناپوه ده او ورشي او د هغې سره دا کار وشي برداشت به کړي اسکله هم نه ولې مونږ چې دا خو د مؤمن احسان دی بلکې مؤمن هغه دی لا یؤمن احدکم حتى یحب لاخیه ما یحب لنفسه مؤمن هغه دی چې څه د ځان دپاره خوښې هغه به د بل دپاره هم خوښې که ته ځان دپاره بې عزتي خوښې حرام خوښې اور خوښې د بل دپاره هم خوښ که نه یې خوښې بیا د بل دپاره یې ولې خوښې دا ظلم دی نه دی پکار که په دې کې عزت لوټ کیږي تا ولا پروموشن کړی دی ته په دې کې ملګری که په دې کې حرامې روپۍ اغستلی کیږي د مسلمان نه دا حرامې دي حرام مال خوړل دي دې کې ته ورسره ملګری دا ټول چهار سره جمع کې په دې ټولو کې ورسره ته نیم ملګری نو ولې ځان جهنم ته بوځي دا خو دنیا شهرت دی څو ورځې دي سبا ته نه ستا دا مایک به هم نه وي ستا دا ویډیوز به چلیږي ته به الله ته څه جواب ورکړي قبر دی آخرت دی معاشره ده بلکې ستا چېرته ستا په کور کې ستا د خور سره دغه کار وشي چې پروموشن بل چا کړی دی هغه خو ناپوه ده او ورشي او د هغې سره دا کار وشي برداشت به کړي اسکله هم نه ولې مونږ چې دا خو د مؤمن احسان دی بلکې مؤمن هغه دی لا یؤمن احدکم حتى یحب لاخیه ما یحب لنفسه مؤمن هغه دی چې څه د ځان دپاره خوښي هغه به د بل دپاره هم خوښي که ته ځان دپاره بې عزتي خوښې حرام خوښې اور خوښې د بل دپاره هم خوښ که نه یې خوښې بیا د بل دپاره یې ولې خوښې دا ظلم دی نه دی پکار